سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د الله رب ذوالجلال نه امید ده چې تاسو ټول به خیر او عافیت سره یې. زمونږ د نننۍ ویډیو د هغه ملګرو دپاره ده د کومو ملګرو اولاد چې نافرمانه وي. اولاد د الله رب ذوالجلال یو لوی نعمت دی، د انسان د زړه سکون دی. په قرآن کې ورته د دنیا زینت ویلی شوی دی، لیکن بعض اوقات اولاد د انسان دپاره درد سر جوړ شي. زمونږ یو عالم دی قاضي حمید الله جان صاحب نور الله مرقده، هغوی به فرمایل چې د انسان د نافرمان اولاد مثال د لاس د شپږمې ګوتې دی. که کټکې یې نو انسان ته تکلیف رسی، او که پرېږدې یې نو لاس ورسره بدرنګ ښکاري. که چېرته ستاسو اولاد وي او الله دې نه کړي نافرمانه وي او تاسو د هغوی د نافرمانۍ نه پریشانه یې، تکلیف وي درته، نو انشاءالله العزیز الله رب ذوالجلال به د دې وظیفې په برکت سره ستاسو پریشانی ختمه کړي او اولاد هم فرمانبرداره شي او د ښو عادتونو مالک بشي. تاسو به خپل اولاد د مخامخ ویښتو یعنی د سډوکي نه ونیسئ او دا آیت په 11 پیرې ووایئ. انشاءالله العزیز ستاسو اولاد به ستاسو منونکي جوړ شي. آیات دا دی: انی توکلت علی الله ربی و ربکم ما من دابة الا هو آخذ بناصیتها ان ربی علی صراط مستقیم. انی توکلت علی الله ربی و ربکم ما من دابة الا هو آخذ بناصیتها ان ربی علی صراط مستقیم.